استاد دد سرو زرو هغه سره سره وان په لوټو تر بدل کړ بالاو یو نکل سدی ما هم خبره کا هغه انګور انار چې په دنیا کې یو نوم لري هغه به بیرته آباد شي خو زروار مې درته ویل دي چې د کور په درګه کې کری را ده نن کوم باید چې ستا د سرخان اوار وي ډوډۍ او شلومبې په سیاره پر پرتی وي وای میړه د مینې په نیمه پوهېږي کلی مخفر په قرآن کې بل څوک دی بیا دغه معلم زه غواړم چې زما د وطن نجونې او ولکوان زما رنګه بې سواده نسي پاتې